السلام علیکم دوستانو، تاسو ګورئ ټیکنیکل عدنان یوټیوب چینل. مرګرو په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته موږ دا ښایو چې G530 سمسنګ موبایل ګرین فریم پلس د دې لپاره موږ کوډ څنګه درې کوو او دا به څنګه ریسیټ کوو، فارمیټ کوو به څنګه. نو تاسو ته موږ دا طریقه راځو په سکرین باندې تاسو ښه په غور سره وګورئ. والیم بټن، بره بټن او مینز بټن او پاور بټن دا به کلیک کوئ. پاور بټن به بیا پرېږدئ، والیم بره بټن باندې به ګوته ایښودي او په مین یو بټن دا به راشي، په دې به دا نښه راشي. دا فارمیټینګ له طرف ته روان دی مرګرو دا اوس روان دی، فارمیټ کېږي. دې نه پس په تاسو والیم بره بټن او مین یو بټن او پاور بټن پریکس ونیسئ. دې سره به په دې باندې خپل اپشن راشي. تاسو وګورئ، تاسو ته به اوس اپشن راشي. زه د دې بټن نیسم، غور سره ورته وګورئ. ملګرو ما دغه بټنې ونیولې درې واړه په دې رال اپشن. ملګرو تاسو به لاندې راشئ، دې کې به وګورئ ډیټا ریکسیټ. ملګرو ښه په غور سکرین ته وګورئ. ملګرو یو ځل بیا تاسو ته ښیم، دې له به راشئ. ملګرو دا لاړ، دا مونږ فارمیټ کو. ملګرو دې چې اوس کولاو شي، دې نه به پاسورډ هم درې شوی او دا به ریسیټ شوی، اسټور شوی به مي، فارمیټ شوی به مي. ملګرو نو تاسو زمونږ څه ویډیو ته ګورئ. دې نه پس بیا څه کول غواړي ملګرو، دا تاسو ښه په غور سره وګورئ چې موبایل به څنګه مخکې بوځو. په دې به جیمیل ته ولې لاندل، جیمیل ته به ځي نه به ځي. ملګرو نو دا موبایل کولاو شو، ما دې څه وای فای کنیکټ کړه، خپل موبایل وای فای سره دا کنیکټ کوم هاسپاټ سره. ملګرو دا رال کنیکټ شو. ملګرو دا زه مخکې بوځم. ملګرو دا زمونږ وای فای کار نه کوي. ملګرو زه ځم بیک باندې بل وای فای ته، بل موبایل سره کنیکټ کوم. تاسو غور باندې ویډیو وګورئ. ملګرو دا زه بیک لاړم، دا لاړم خپل بیک شوم، اوس راله بله وای فای سره دا کنیکټ کوم. ملګرو ښه په غور سره وګورئ. ملګرو دا کنیکټ شو، دا به اوس مخکې ځي. دې باندې به نه ګوګل اکاونټ وي نه به پې پاسورډ وي. ملګرو دا ریسیټ شو، دا به بیا ووهئ سکیپ به ووهئ، ایکسیپټ به ووهئ. ملګرو بیا به نیکسټ ووهئ، بیا به نیکسټ ووهئ، بیا به نیکسټ ووهئ. ملګرو ناټ ناو به ووهئ، بیا به نیکسټ ووهئ. ملګرو دا به کلیک کوئ چې تاسو د پیټرن نالي سکیپ اینی وی به ووهئ. ملګرو ځئ نیکسټ به ووهئ. ملګرو دا موبایل موږ ته راغی سکرین. نو ملګرو دا فارمیټ شو او پاسورډ یې هم لاړ او هارډ ریسیټ هم شو. ملګرو نو که تاسو زما دا ویډیو خوښه شوي نو زما دا چینل لایک کوئ، سبسکرایب یې کوئ او شیر یې کوئ. ملګرو که ویډیو خوښه شوي زموږ